ټول نړون به خو ټول ملګرو ته سلامونه. او دا زه د خپل ځان لپاره ډېر اعزاز ګڼم چې د یو داسې لوی شخصیت په درناوي کې پروګرام دی ونډه ده، او په هغه کې موږ ته هم موقع میلاویږي شرکت پکې کوو. ډېره مننه د ټولو د مطیع الله قریشي صاحب د اوږد ژوند او د روغ صحت لپاره دعا ګویم. زه به یو کلام شریکم، تازه غزل دی چې ستا دروغ جنوادو یار ہے کڑم بیمار، ستا دروغ جنوادو یار ہے کڑم بیمار، دے ستڑی ستڑی انتظار ہے کڑم بیمار، یاد دے پیالا دا او غگ دا باچا ارون باچا، یاد دے پیالا دا او غگ دا باچا، یز خود ہجران دا شپو خمار ہے کڑم بیمار، ز خود ہجران دا شپو خمار ہے کڑم بیمار، دے ستڑی ستڑی انتظار ہے کڑم بیمار، ستا یو جلک تر فلک پما گران، او ستا یو جلک تر فلک پما گران، او دغام د پسلنڈ دیدار ہے کڑم بیمار، دغام د پسلنڈ دیدار ہے کڑم بیمار، دے ستڑی ستڑی انتظار کڑم بیمار، بس دنداس اور رانج اکڑل پورے، یا بس دنداس اور رانج اکڑل پورے، یا بیاد لے ون سد سنگار ہے کڑم بیمار، بیاد لے ون سد سنگار ہے کڑم بیمار، دے ستڑی ستڑی انتظار ہے کڑم بیمار، ستا زار ستا منت من منل نو، او ستا زار ستا منت من منل نو، یستا دلے ونے مین ازار ہے کڑم بیمار، ستا دلے ونے مین ازار ہے کڑم بیمار، دے ستڑی ستڑی انتظار ہے کڑم بیمار، لاخو وکار تیر دردو پسڑکو، او لاخو وکار تیر دردو پسڑکو، یا بیائی د قاتل نظر پوار ہے کڑم بیمار، بیائی د قاتل نظر پوار ہے کڑم بیمار، دے ستڑی ستڑی انتظار ہے کڑم بیمار، ستا دروغ جنو وادو یار ہے کڑم بیمار، دے ستڑی ستڑی انتظار ہے کڑم بیمار.